بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دنا خمن سر زم لحزلي او زم زاهد مروخيل زيد سيب نن شروع بزدي وجبا نن واقعي نو كما غيبا بتاسو اډير حیران شي نن د پاکستان تحریک انصاف لخوا په سوات کې احتجاجي مظاهره وا پنيشات چوک سوات کې د پاکستان تحریک انصاف د سوات مقامي ضلع قیادت چکمو هغه د جلسې لراغلی دا جلسه شروع شولا او دی جلسه کې احتجاج غم غصبا د پاکستان تحریک انصاف د کارکونانو ترمنځ دا سلور بجې شروع کیده خو تقریبا سلور نیم پنځه بجو ترمنځ دا شروع شو مشران پکې راغله فضل حکیم وغیرہ دین پکې نه اوستو یک دم اطلاع را للا چې جی عمران خان صاحب ته ضمانت ملاو شو نو دا غم دغه موقع یک دم خوشحالی ته بدل شو زنده باد جی او هغه عدلیا چې لږه شپه وړاندې پې تان شان او لان تان او لږ سات پس چې کوم دی بے هغه کې چې کوم دی چې زنده باد او عمران خان زنده باد دا عمران خان صاحب ګټه ده حیران پاتې شوم چې په لږ وخت کې کبھی خوشی کبھی غم والا ماحول چې په هغه کې دا قسمه دغه وشه دا د سواد په نشاط کیو خو ما چې کله دې واقعې ته سوچ کړو نن ما د پی ڈی ایم هم چې کوم جمعتونو هغوی هم راته را یاد شو د پی ڈی ایم چې کوم جمعتونو هغوی نن د مازدیګره پورې ښه خوشحاله چې عمران خان صاحب ګیر دی اوټ به ګټو نه نه ګټل خو له وروسته خبره ده خو فی الحال هغوی ویل چې بنکوټ پوخ کار کړی او د هغې نه یک دم پاس دوی ته پته ولګېدله چیردا خوز د غم ماحول دی نو کبھی خوشی کبھی غم و هلته کبھی غم و کبھی خوشی وه دوی ته رنګ دا سیز میلاو شه ما سیاسي جماعتونو ته کتل نو نن د سیاسي جماعتونو دوه پولرز باندې ولاړ دي سیاسي جماعتونه یو اړخ باندې چې کوم دی پاکستان تحریک انصاف ولاړ دی په بل اړخ باندې چې کوم دی د پی ڈی ایم دوله دیارلس جماعتونه دي هغوی ولاړ دي په دې دواړو پولر ته چې وګوري نو یو وایي چې جی دې وخت کې عدلیه چې کوم دا د ملک په مفادو کې ټولو نه صحیح فیصلې کوي ځکه چې د هغې فیصلې په انصاف باندې مبنی دي خو هغه وایي چې نه په دې ملک کې چې کوم دی فوج اسټابلشمنټ کردار چې کوم دی دا ټیک نه دی دا هغه په دې کردار باندې ټکونه کوي بل اړخ ته په دې بل پول باندې چې کوم دی پی ڈی ایم ولاړ دی پی ڈی ایم وایي چې نه کنه اسټابلشمنټ چې کوم دی ډېرې ټیک ټاک فیصلې کوي او دغه فیصلې خو جوړ ډېرې ټیک ټاک دي او د ملک د مفاداتو لپاره عدلي فیصلې نه دي ټیک اسټابلشمنټ هم فیصلې کوي هسه بالکل کوي ملک سوچ چلی بیا خو ټیک تنو بیا خو ټیک یا خود ته زید سے بیخی نا نا زدہ وے ملک من خود دی سیاسی جو ماتونو دا تمہ ہو چھ دی بو سپور الزام لگو دا پی ٹی آئی بانے چھ دا غی خلقو پیداوار دے سوکا پی ٹی آئی بے دولہ چھ دا دا اسٹیبلشمنٹ پیداوار دے او اسٹیبلشمنٹ دے پشا کی نہیں تے ٹھیک دے نو اس چھ دی تا دا غی پیسلی دم رکھے لگی نو بیا خو ٹھیک تا بیا خو انہا للہ و انہا الہ راجعون بس خزتا ستا ہوئے ما کزتا ستا ستا جواب لگ یو انداز اللہ بدل کما د پاکستان تحریک انصاف هم په تیر دور کې د باجوا د پاره چکم دلایل کتل اوس هغوی د باجوا خلاف دي هغوی بالکل ټیک ټاک لګیا بو چې د باجوا د پاره د پاک فوج د پاره مشهور ده دغه چلیږي چېر دوی په باجوا په مرته کې له حساب ګوره په غیبه نه چې تنقید ماوت نه تنقید چې په ماوت کو د ټولو خلکو په کو خود د وجه په پی ټی آی تنقید کو کنه چې خلکو ویل چې دا د غیو سیاسي وینګ دی ٹھیک شو اوس عمر سیاست اوس عمر نور جماعتونه چې ځان ته ویل چې موږ د عوامو سره مرګري او موږ د عوامو سیاست کوو چې هغه زه دا خبره کوم چې پی ټی آی خو کار خبره ده هغه کې خو شک نشته ٹھیک شو خو پی ټی آی خو ځان دې پی ټی آی ولې دا خبره کوي نه ځای څه بل څه د تصرف دا وایم ما ته ویل چې پی ټی آی ځان په تیر وختونو کې چې کوم نه انټي اسټابلیشمنت شو کو د ګجرامواله په جلسه کې چې کوم نه نواز شریف سره بس سره نه ویل صرف نواز شریف سره ٹھیک شو ویل نه باقي هم نور هم چې کوم نه اشاره کول مولانا صاحب خصخ صح بیانونه د فوج د دې متعلق راتل بیا چې کوم دی د 9 اپریل نه پاس چې کله سچویشن شو نو د 9 اپریل نه پاس پی ډی ای چې کوم دی یکدم لهجه د فوج خراب بدل کړه او ځان دا شو کې چې ډېر انټي اسټابلیشمنت دی ما ډېر ټیک ټاک زما د اسټابلیشمنت سره هیڅ تعلق نشته خو دا کومه پارټي صدر چې پرویز الهي او پرویز الهي په خپل وایي چې زو د پندای والا ساړې ما نو دا غیره بس څنګه د اسټابلیشمنت ته مو ساتم بل لړختا چې زو کلا پی ټی ای ته وو پی ډی ایم ته وو نو پی ډی ایم دی وخت کې نومري د فیزمیت سی وی چې را فیزمیت سی دا چل کړي فیزمیت سی دا چل کړي خدا باجوال لپاره چې کوم دی د هوی لهجه دوی لهجه ډیر یک دم نرم شي هوی چرم د باجوال صرف د نیولو د هغه کورټ مارشل کول د دې مطالبه نه کوي د به ذکر ته ویل لې چې دوانه جماعتونه دی وخت کې ګور ما ته خو دوانه تقریبا زما په کیریر کې خو ما د عوامي نېشنل پارټي صافتي کیریر کې به ور پسې
د په خبر پښتونخوا کې دوم د پرویز خټک دور او بیر محمود خان دور د درې دورونو ما خپل صحافتي کیریئر کې وکړل داسې په دې درو وونو کیریئرز کې چې ځکه لو ګورم نو کوم جماعت چې په اقتدار کې نو اپوزیشن د عوامو د مفادو چغې وي خو بیا چې دا اپوزیشن کله اقتدار ته لاړ شي نو بیا چې کوم دی هغه کوم چې په اقتدار کې ناستي ابه د عوامو چغې وي د دې وجه نه دا یو لاین دی په یو لاین کې چې کوم دی یو لیفټست دی او د کوم چې د اقتدار په کرسۍ کې نی نو هغه به چې کوم دی د اسټابلیشمنت پروشي کوم چې د اپوزیشن تراشی نو د دې اړه تشید به د انټی اسټابلیشمنت کې لګا د ټولر سره پته لګی چې اول مونږ پاکستان کې چې کومه تجربات دي نو اغي په حکومت کې راولي څوک اوم دغه خلک په حکومت کې راولي کوم چې اهل دانش دي دای په حکومت کې راولي له حسابو نو بیا دا د غی پرو چلیږي چې کله اگر نه ولی حکومت کې نو بس به انټی چلیږي بالکل صحیح په خپله ګوره ما اکثر بیا زه دا وایم چې بیا د پټۍ د جمهوریت چلی نه وي دا جمهوریت توهین دی کنه زه د پدې ټول کې یو خبر ګوره دا ګرانی به زه عوامو مسله برابر مخې تا کوم دا عوامو مسله د ټول نغټه تاسو پته دا غنه عمران خان کې نسل دی نه د نواز شریف او د شهباز شریف ملاقات ته نه په دې کې دا ایشو د چګی نه بل څه کیږي دا غو مفادات نن دا دي پرون دا ډېر خپل خبر وکړه چې کم اس کم په دې خار کې لس یو ل زر خلک چې کم دی غو بے روزګار د دوه ورځې تیرې کړلې نه یو نیم لاک پورې د ټیک شو ما نه نه خو هغه په ور چې هغه ډیلی ویجز باندې نه تنخوا وړي بالکل دا کی دا نور خو به هم په دکان کې نه څه خو دا کم چې چر مزدوري لراتل او چاته چې مزدوري موقع نه ملاوي او ټول مل صبح کې واچو دا یو یو نیم لاک روپ کسانی بالکل زه بالکل ساده دي کې د دې نه بس یوای کم بنه زه صرف د دې کې خلکو ډومبې مسله ګرانی ده ما هم ته کوړه زه سوړم شم کنه شم دې اړین نه کړې دوه ورځې درې ورځې ما کوم دې زمانه ماشومان به خوري دکاندار به قرض مراکې کړي دا ټول سیزن دی اصل مسله دا ده خو ځل چې کله تاسو ته کینم نو زه به به لاړ شم 9 اپریل دا یو لاین دی زمانه لپاره دی وخت کې یو لاین دی بلیک اند وایټ لاین دی ځکه مې ته ویل چې یو وخت ته بلیک دی بل وخت ته وایټ دی پاکستان تحریک انصاف ته د 9 اپریل مخ کې ډوګرانی ښکارېدنه حغی ویل چې جی دا ګرانی خو دی وخت په پاکستان کې چې کومه ده انټرنیشنل ده وګور او ټک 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 تاسو به شروع کړو د جرمني ډیټا به شیر کړه د انګلند ډیټا به شیر کړه د بلجیم ډیټا به شیر کړه او هغه به چې کوم دی پی ډی ایم په پاغه وخت نه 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 تا خو دې عمران خان غلطه پاله سو دوه جن نه دی په دې خدا سه سشته دی نو خو به چې دغه جمعهونه په 9 اپریل باندې دی بل لخت شو دا یو دی بل لخت شو اوس لحاظ پاکی لگ زاید سے چې کله پی ټی ایم پی ډی ایم چې کوم دی په اقتدار کړه پی ټی ای دی بل لخت لاله نو بیا پی ڈی ایم چغی وای کم جو پی ڈی ای ویل لی چی جی گرانی خوش چی کم دے انٹرنیشنل اسی دا ریسیشن دے جی دا کووڈ دا وجہ نے چی کم دا افرات زر پر رہ شو دا پر سو یہ وزی دلتا نا دا بے بیتا سر ڈیٹا شیئر کا ولی چی پا انڈیا کی دمرا بے روزگار شو پا امریکا کی دمرا بے روزگار شو پا جاپان کی دمرا بے روزگار شو دا پا پی ڈی ایم دا ڈیٹا رکھا بے پی ٹی ای چی کم دے چی چاپا مخی چی غیوال لی چی دا گرانی انٹرنیشنل شو دا آغا با چی کم دے دا شاوا شریف سے بہت دوی چی کم دا ڈیٹا شیئر کا ولی چی ناش نا اس خو چی کم دے گرانی تارا اس تیرا زمان پا وقت ڈالر پا دیو تا اس طرح پا دی دے زمان سر چی کم دے پای پا دیو تا اس طرح پا دی دی منگ سر اوڑا پا دیو تا اس طرح پا دی دی بین انٹرنیشنل گرانی وا بین انٹرنیشنل رسیشنو بین بلسو زیزه کرده تو ویوان چه پده طول و سیزونو که زاید سیب یو زیکی هم چا ده حقیقت سوچنو اپناو کرده پا نو اپریل بانده ده نو اپریل نمخ که چکم انتی استابلشمنت جمعاتونو حقا پرو استابلشمنت شو چکم پرو استابلشمنت جمعاتونو حقا انتی استابلشمنت شو برا دا اصل که مسئله داده چه ده جمعاتون پا گورا کم یو ملک تیه تما تو خواه چه پایی که دو یا دره اون زیاد جمعاتونه ډیر شي دي شته ډیر کم د سدي چې اکثر ګورا ته اوس انډیا کې وګورا ال ته ډیر جمعهتون دي خپل ته ریاستون هم ډیر دي کنه ټیک دا یو بل ته باندې ال ته دوه جمعهتون دي قومي سطح باندې یو بی جے پی دا اغا هم د کانګرس نه وتی دا په 1996 95 کې دا جوړ شوې ده ټیک دا دغه نه مخ کې کانګرس او کانګرس هم بیا 200 کې تقسیم شوی ټیک دا بیا خیر کې ته بی جے پی جوړ شو ټیک دا اوس دا دریم جمعه تل تر روان دي تاسو ته پته ده مونږ د کله نه چې انډیا آزاد شوه ده دا وخت نه والا تر 1996 پورې نو عمده کده کانګرس حکومت اکثر پاتې شوه ده ټیک ده پسنه سره شکل کې ټیک ده دا غي نه پس کوم وګورو بي جي پي چې کم دا مسلسل دا شلو کالو نه پسنه سره شکل کې هغه حکومت کوي ک دریم برغه سره وګوره د عام آدمی پارټي چې دا هغه ډیر محدود ده د کشن وړې وړې حکومتونه نشته ځای سي په دې موږ ټول خړې دي قومي چې کوم قومي سیاست کوي لاسه
هغه په ټوله دنیا کې ته وګورې نو دوا یا درې جمعتونه ټیک ده دې نه زیات پارټیانې نشته ده دا مونږ چې دومره تقسیم یو په اره ضله کې پارټي په اره دغه زموږ شان انډیا کې هم چې کوم دي زموږ هم درې قومي جمعتونه زموږ درې قومي جمعتونه نه دي زموږ خو هر یو په قوم کې ورننوته دی کنه نه په قوم کې ورننوته دی تاسو زاید څخه په خپل په دې یو صبح کې زه تاسو ته 150 پارټي دي ښه دلته مسلم لیگ هم دی دلته پیپل پارٹی دی انڈیا په امرتسر انڈیا دی پنجاب کې دا خو الته دا خبره ده له حساب چې الته دوه پارٹیانو چې کوم سیاست ته دا غي قومي سیاست ته دا نور پارٹی چې دی غي ریاستي سیاست ته عوامي نشل پارٹی چرته چې ګور غي ریاست سیاست ته دا عوامي نشل پارٹی چې دی ګور زه ته هم له حساب عوامي نشل پارٹی په 1993 کې چې د حکومت او د 1990 کې اوم د دغه سره مرګره وا په وفات کې سیټونو مرګره زه سیب د سپینډیا کې می کنه او په ارزه کې خودل ته چې د خلک ته څنګه په انډیا کې خپل پاتې دي له اساس الته مسله دا چې کوم د دبي نه راغلي دا ټول چې دي له اساس دا په جوړې کړي پاتې دي چا دا استابلیشمنت جوړې کړي پاتې دي دا فوج خوم نه ومني نشل پاتې دا چې کوم د خدای خدمتګار دا تیر کو غیر دا حکومت جمهوریت اسلامي د دینه مجمعات دا دوه چې کې چا حکومت زاید سیب دا سه هم نه 2007 کې چا حکومت ده په خپل غټلې او اساس بالکل غټلې نو به دا اوس ولې نه غټي څه شي خلک بدل شو زاید سیب ته اوس څچره شو خلک مړ شي نو خلک نو به حساب ټوله پټي چې دی هم دک بکسو ته ناس تي چې بکسره لډکه کا بکسره لته دا سه هم نه دا هم دک څنګه استابلیشمنت هم پاغه چا باندې استابلیشمنت د خپل خو خيو جماعت مسلم لیگ قاف جوړ کړي کدي مسلم لیگ به غختل نو دا د دوی لپاره ائیډیل ماډل خو مسلم لیگ قاف نه چلے دا د دې وجه نه هغوی په هغه اس کې پیسې لګي چپکم اس کی سزور ہوئی جسم اس کی زور نہیں باقی میں والے پیسے لگائی لحاظ سے گورا کدا و می خبر تو کی کنا نو دی پٹو خو یوم او می کار نہ دے کڑے سستا خل زدا و ما چ اس تو گورا دا یو کالو شو ک نیشنل پارٹی چ غوالی چ مہنگائی دا ما خود تو لو ٹھیک نو چ نو وین بیا سنگ خلق روزی چ غلب اغلب د صبح کی حکومت ورکی ورکی نو ورکی کنا خو بکسب ولڑا کا کیسو کو استادا سیټ استادا سیټ استادا سیټ ابل تبو استادا سیټ استادا سیټ دومره خلک تقسیم کړی دي له حساب چې په دې صبح کې مونږ یو پی ټی آی مونږ غتل چې د غزان له حکومت راغله او باقي چې اره پټه راغله دا نو شل شل پټه راغونډي شي وي د حکومت جوړ کړي دي مسلم لیگ نون ځان له کړو مسلم لیگ نون ځان له نو ان پی او سره ولې حساب یو سره ان پی چې لاړل هم ته وشول زه د تا سره وا ګور زه ته په 2013 کې پاکستان مسلم لیگ ځان له حکومت جوړول شي خو دا سره ان کیو هم شریک او دا سره چې کوم پیپل پارټي هم چدي سوري دا مې جی جی وای شریکو تاسو ونه په 2013 کې سریه تو سره کوم ځای شریکو دا په وجود مګه دوته هاي ته نيزي اوس وګوره د جنوای درې سیټه دي ټول سلور سیټه نه دي له حساب او اریو کس وزیر دی ها ټیک شو ته ماته وای دي کې دا عوام خبره کم ځای کې دا دا عوام څه خبره پکښتا دا عوام د پاره راغلی نه دا عوام د پاره راغلی له حساب ته ماته وای دا عوام سیاست کوي ګوره ځای ګوره دا عوام خبره رښتې نه زه ما سره په دې اګری شته دا پټه غي جوړی کړی دي دا د غی خلک دی لاسه چې تا خپکی ګور دی ته زید صاحب چې تا خپکی بل ته دی بل خپکی بل یو وې داخله بل وې داخله د استابلیشمنت د پاره په دسې وخت کې خلک پکاري چې کله غی په سخته کې راشي نو بیا یو وته ودرېږي وې دا ډېر خلک دی او دی دسې واغه سه دا بل بد دی زید صاحب دا سرکل چې دا ټول جمهوریت نه له حساب نه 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 دا خو غیر جمهوریت نه دی خو غیر جمهوریت نه دی نه شیم نه دی نه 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 زید صاحب دا څه هم نه دی چې اسم نه دی په دې ملک کې دا څه هم نه دی جمهوریت نو بس ټیک ته بس دی دی ما دا ګور زید صاحب ته بلیک اند وایټ لاین راکاږي زه ته بلیک اند وایټ لاین نه راکاږي بالکل سپار راکاږي له حساب صاحب داړو جمهوریت دی نه دی نه دی جمهوریت لاین نه دی جمهوریت نه شي ګور چې موږ د خپل موضوع نه ډیر لری لاړو زه بیا خو زه ته جمهوریت موږ د خپل موضوع اوس پستا په فیصله زنه شم ما نه کولای چې ستاره خو تاسو رائے دا زما رائے دا ټیک شو زه خو زه هم چې جمهوریت شته یو کمزور جمهوریت خو جمهوریت شته یو کمزور دی کنه اون دک کمزور جمهوریت دی چې تلګه یو من کې تویل چې نشته دی یو من کې نشته کنه زم د توې ما کنه دا یو من کې ویل چې نشته خبر کوم یو منټ ځا جمهوریت او شته دی نه ک جمهوریت و نن بوله په 3500 روپے نه و نن بدل تا اسسټنټ کمشنر او ډیپټی کمشنر ګرځې دی نن بدل چې چیف سیکریټری راوته له خو جمهوریت نشته کنه زید سے دی باوورا په دې ملک کې داسې حل هم نه دی چې ګینه داسې څنګه حل بلا سيزونه کې عدالتونو ته وګوره عدالتونو په سلې ته وګوره دا ته جمهوریت کوي دا جمهوریت دی چې بلا خلک ګیر نه دا پولیس بلا خلک هم نیسی داسې هم غریب سړی نیسی داسې صرف غریب سړی نیسی دا څه په دې جلون کې مالدار خلک یو هم په کې مالدار نه شي سوال به ورشو کنه دا سوال زو په دښمن سوال زو هغه مالدار دی نو نه سوال زو له حساب څخه کوم مالدار دی ما خبر اوره نو هغه پال ته آرام دی دوه کسانو ته ترکاری په خیال تا یار زید صاحب ته خپل خبرو کې به خپل خبره چې زلال شم دا نه ته ویل لیکن چې ما
ویل گورا خبر پدی کدار تو چ جیل یار نه سر دل تا پدی ملک جمہوریت تے بزوایا تے مخ ٹک ٹاک جمہوریت تے دا امریکہ دا دلدار چا تے انصاف ملاوی گی دل تا سار چ کم دے ایمل ولی چ پاسی دا خلق دا غم نمر نہ دغه کیگی خو دغه کیگی دل تا چ سرا جو لگ پاسی دا خلق دا غم چ دے غریب خوب مرضی دا ټول جمہوریت تے لحاظ سر چ کم دے چ کمزور جمہوریت موجود دے او هغه کمزور جمهوریت چې کومه ماده ته دغه اثرات ویللی چې دا دغه اثرات د جمهوریت چې دغه جماعتونه سخپل لغه ګیزور کیوی س باقی د اسټابلیشمنت علی زه تاسو ما تاسو ویل چې ګوره پولیټیکل افیرز چې کوم دی د پولیټیکل افیر د ادارو سره نه د پولیټیکل افیرز د عوامو سره بالکل ستا چې کله پولیټیکل افیرز د عوامو سره به ستا په څه پروا نه ګوره بی جے پی تا وختي حواله ورکړل کله چې د عوامو بټو چې کوم دی د خلق خدا وغه هغه قائد عوامو او دا چې بده هغه ته پته لګېدلې وای چې یار که په عوامو کې ته مقبولیت ترلاسه کی نو د دې مقبولیت د لارې چې کوم دی تا ته هیڅوک هم څه نشي ویلی بیره خبره وای چې په بله طریقه ولاغوی راتاو شو بلا خلک ځان سره یو ځای کړل او د هغې ته چې کوم دی صورتحال یې دغه دی وجې نه ته ځکه وویم نو په دې وخت کې سیاسي جماعتونه چې کوم دی یو کمزوري طرز باندې روان دي خدا سیاسی جماعتونه هم د قرنګ کمزوري ساتلی شوی لکه دی کې بل هڅه څومره وخت لګی چې دا به مضبوطیږي که چا پرې خودل نو دا په لس نه والا په 15 کالو کې دا ټیکی ها لس روپی خو مسله دا ده چې څوک خو پرې هم دی کنه کله چې یو سیاسی قوتونه جوړېدل شروع کی په خپل منځ کې خبرې تر جوړو کی په خپل منځ کې په دې مفاهمت کې چې یار منګ دی خلکو تلار او درو اپ کې په منځ کې یو بل قوت راځي اصل کې خپل منځ کې دی او په پیلا سره نه خپل کنه به خلک پری دی لحاظ په منځ کې ګور سیاست یو زیشو کنه به به خپل پری دی خلک سیاست کې چې کوم دی ګور دا ټول په سیاست کې بعد ما سیاست کې مخالفت دوی خود مخالفت اصول وی هغه اصول باندې بګي منګ بیا را شو دلته پاکستان تحریک انصاف نن هغوی دغه سباله نن تفصیلی فیصله لګه شی وړاندې ده سپریم کورټ رااله او هغه ویل چې دا به سباله پورې چې کوم دی یو لس بجې به دا اسلام آباد په عدالت کې پیش کړی په های کورټ کې او د اسلام آباد های کورټ کې د پیش کېدو نه وروسته به دغه چې کوم ضمانت ته ابل او حالانکه دا زه حیران یم اسلام آباد های کورټ چې بیگان ابل بیگا چې کلمه ما ته کېناستون د اسلام آباد های کورټ تفصیلی فیصله رااله او په هغه تفصیلی فیصله کې باقاعده ویل چې یار دا ضمانت چې کوم دی دا سوري دا سوري دا نیول چې کوم دی دا قانوني دی یعنی دا او اق عدالت به سباله فیصله کوي چې نه هغه فیصله غیر قانوني و د سپریم کورټ فیصله دا اوس واره دی دی وخت کې د پی ڈی ایم تاسو وخت یې لګې شو وړاندې اتا تارړ چې کوم دی غم پریس کانفرنس کوم مریم نواز هم خپل کو او په خپل غم غوسی د دې سار نن تما دا و چې مولانا فل رحمان به هم چې کوم دی پریس کانفرنس کی ما د پی ٹی آئی د دو کسانو سره خبرې وکړې غوی ویلې چې زمنګ یره ده زه څه کوي ما دا د هغوی د وینا مطابق دی وخت په عمران خان باندې 121 مقدمات دي او په 121 مقدمات کې صرف نه مقدماتو کې هغه ضمانت ملاو شوی دی باقی مقدماتو کې هغه ضمانت نه دی ملاو شوی یره دا د پتیر وختونو کې کساس خېلی دا کار د نواز شریف سره مشو او دا کار د شهباز شریف سره هم شو چې یو ضمانت کې براتنو په بل مقدمه کې به کې نو هغه چې زمون یره دا د پاکستان تحریک انصاف چې دوه سابقه امینیز دا سابقه منتزه کوي ویل چې اوس هغه امینیز نه دی اویلی چې یره دا سواله چې پاکستان ته سواله به های کورټم د سپریم کورټ ا فیصله کاپی کی او بس وای چې ټیک ده د ضمانت ورک خو په دغه وخت کې بدد چې څنګه عدالت ناروزی نو یره دا د بیا و چې یره دا چې دوی به بیا ونیول شي دا چې کوم یو سټریټیجی د حکومت کاری او په هغه کې موږ سره دا یره نو موږ چې کوم د هغه پریمټیو دا کو چې په کوم کوم ځایونو کې موږ ته پکار ده چې دا غي جوابي هم په اقوره کې رابطه ګوره اول خدا خبر ده چې کله نواز شریف سپ تور کوټ واچو او لاړ په ګیلانی پسې اوغه نه اهل کو بالکل نو پدا اورز باندې د جمهوریت تدا پکار او چې دیدا کار نه وکړي ٹھیک ده جمهوریت دې سره مضبوطی کی وزیر اعظم یې کنا بالکل صحیح ده دای غلط کړی غلط کړی نو زړه ته بلکې دا د هغه د خپل اغه موحدی خلاف ورزي وکړله کم چې د جمهوریت بټو سره د میثاق جمهوریت په شکل کې کړل کله چې نواز شریف گرفتار شو دا یوازې نواز شریف نو جی جی دا د ملک وزیر اعظم پاتې شو دو پیری درې پیری اوکی ٹھیک ده د دې چې درې پیری وزیر اعظم پاتې شو او دو پیری د وزیر اعلی پاتې شو ته پنجاب ٹھیک ده د دې چې کله گرفتار شله حاصل نو پی ٹی آئی چې کوم خوشحالي کوله نو هغه ټیم کې دي ته دا خوشحالي نه و پکا بالکل ټیک و ځکه چې جمهوریت کمزورې کې ده کنه بالکل ټیک ټیک ده بالکل ټیک ده پرون چې کله عمران خان سه پرون ابل پرون ابل پر ورځ کله ده گرفتارې دو او نو 50 ساده کې مټه نه تقسیم دي او نو دا ارچا ته پتا ولې حاصل اوس
ګور تاسو ته پته ده چې یو سړی جوره مو کی هغه چې قتل مو کی ټیک شو هغه عدالت ته ځي د ضمانت لپاره قبل از وخت گرفتاره ضمانت لپاره دواړه کیږي ټیک ده هغه چې هلته په هغه ځای کې ناست وي نو تا چېرته کتلي دي دا لکه مثال په طور چې هغه پسې خلک ورشي وغیره ونیسي او دغې نه علاوه د دغې نه علاوه دا ستا د دې خبرې زه تایید کوم چې دا دی کوم کیس چې پې رالګولی دی ا کیس انتهایي کمزور دی چېرې هم په دې کیس کې داسې نه کیږي چې رشوت اخیستونکی څوک نیسي زید صاحب د قانون مطابق په اخیستونکی او ورکولو ورکولو چې دوان ریسیوینګ اچھا چې غټ جرم کړي دا غسوک نوم هم نه اخلي هغه ته بزنس ټایکون وي ټیک شو بزنس ټایکون خو ورا نن لګه شی بوړان دي د حمید میر په پروګرام کې مشتاق احمد خان دا غو پوری حساب کتاب وکړه هغه کی کولې شي هغه کوي خو چې کله به دا غو نوم راته پیټ زړه ته ځکه ما پیټ سیس به پراله تا ویل چې بزنس ټایکون چې غسوک نوم والی کړه نو هغه پیټ راځي بالکل ما ذکر ته دا خبره وکړه چې الته په پیټ پاغه باندې راضی بیا نو بیا به ته د پیټ نه د بچ کېدو لپاره متبادل ټکی بلې چې پاغه پیټ رانی چی چې وزیر داخله نوم نشي اغستلی هغه تاسو ته پته وه کله چې په 2020 کې طالبان رالل نو طالبانو ټکی چې بچای لیکو نو فیسبوک په دغه اکاونټ بندو یا دشي بالکل نو بیا به خلکو تی بیل لیکه الف به بیل لیکه لام به بیل لیکه بی به بیل لیکه الف به بیل لیکه نون به بیل لیکه هغه طالبان مرا اوس خوغه بيداس یو کو چیراغي غل الگوریتم چې کوم دی هغه باغه ټریس کول نه شه بالکل نو دا رنګ د الگوریتم نه د بچي دو د پارا ټیک ما اوس دی ګور له سه ټول په ګور نواز شریف صاحب دا چغه وای چې نواز شریف صاحب سره عدالتونو ظلم کړو ټیک شو منګه وایو چې کې دې شي هغه ټیم کې ظلم شوی ټیک دا عدالت یو فیصله وکړه او دی اومنلا ټیک ده هغه ټیم کې خودی دا ونه ویل چې یار موږ سره دا شو دا جو بس وی منلا فیصله او بیا یو ډیلو شو دی بار لاړ ټیک ده ټیک ده اوم دی عدالت پری خودل کنه ټیک ده عدالت ته ویل چې پری دی چې لاړ شي ټیک ده ضمانت شبا شریف سے بوغست نه عدالت دا تاسو کو هغه وخت پورې عدالت ټیک ټاکو ای سمه ونه کړو ټیک ده ټیک شو نن چې د عمران خان په حق کې فیصله رالو نو زما په خیال باندې حکومت ته د غټ زړه دغه کول پکارو غی دا ویلی وی چیرې دا چونکه سرکاري فیصله وا یو خو عدالت فیصله وکړه ادارو چې کوم نه نیب خود مختار اداره دا غی غونیو ټیک شو کېدې شي دغه کیس ویلکم کوی او عدالت فیصله وکړه موږ ویلکم تا ول چې درې ججان ته دا ول چې دا درې ججان چې کوم دی دا متنازع دي نن خو غدرې وانه نو کنه له حاصل نن خو پکې هغه ججم شاملو چې کوم دوی خو چې کوم ستاسو خو خو ټیک شو نو هغه چې کوم فیصله وکړه نو خبره ګوره دادا چې حکومت همیشه د پاره چې د غټ زړه مظاهره کوي حکومت کې ناس او دې ته خندیدل چې دې نه دی پکاره دا نن چې دې کوم څه کولې نو د دې خدا مطلب و چې دې اډر ورکړل چې تیونی ساو غیونی او بس زه زم د میله خود د مینه مخکې زه تاسو صرف یو مختصر واقعیه بیانوم د 2013 الیکشنو د شان د جی واي امیدوارو حاجی عبدالمنیم د شانګری چکم شانګلی چکم د پورن حلقه ودی شانګلا کې دوال قیدی یو د بشام د سایډ دا یو د پورن د حلقه ده عبدالمنیم جی ولاړو او هغه د جی واي امیدوارو جلسه کې دا پخپله هغه پخپله وای چې په جلسه کې ولاړو تقریبا شروع کړو او ما قوم ته ویل چې اسلام با د مولانا فضل الرحمن په لاس راځي د دنیا کې په دې نظام کې چې کوم ټول نغټ د اسلام محافظ دی هغه مولانا فضل الرحمن دی وی زړه تقریر کوم او په دې تقریر په دوران کې روسته چې کوم د زمارو رالل او د وخت را درنځي شو د روړ نومي عبدالمولا هغه راته ویللی چې دی وخت کې ټیکټ زمونږ نه واغستل شو نو ټیکټ چې کوم دی هغه اوس زمونږ سره نه دی موږ به آزاد الیکشن کوو او ټیکټ بل امیدوار چې کوم دی هغه لای ورک وی چې هغه ورک نو ما ضروري لري چې مولانا صاحب خو ټیکه نه دوالي اسلام منګه هم راوستې شو زم 15 وخت مونږ کومه او تلاوت هم کومه دغه سیز نن د سواد په جلسه کې هم وشو چلته د پاکستان تحریک انصاف خلکو جلسه شو روکړه نو پاغه جلسه کې اولنې د غم غصې اظهارو خو بیا پته ولګېدل چې عمران خان صاحب ته ضمانت ملاو شو نو به خلکو ته ویل چې مبارک شي هم په دقه یو جلسه کېږي په یو جلسه کې چې څنګه مونږ مجي تقریر کړو په دقه رنګ یو واقعې کې چې کوم دی د سواد خلکو د پاکستان تحریک انصاف کارانو د غم خوشحالۍ ته بدل شي راځو باقي پروګرام د نخې منځ کې کالر ډیرا کوم ځای کې چې یې مونږ ته کال کول شي په سم موضوع باندې کله عمران خان په موضوع باندې کول غواړي که په ګرانه یا په نور خبره کول غواړي مونږ ته کال کوي راځو دی وړي شاندمي رسته
ویلکم بیک ټو دی شو پروگرام دی د نخې منځ او د نخې منځ کې نن د جمعرات ورځ موږ ته کالونه کولی شئ په کوم ځای کې هم چې ساسو د کالونو به موږ انتظار کوو د دې جلوسونو په حق لکه تاسو خبرې کول غواړئ که څوک حمایت کوي د هغوی دپاره هم دا پلیټفارم حاضر دی که څوک د دې مخالفت کوي نو هم موږ ته دې ووایي د نخې منځ دا پلیټفارم نن ستاسو د ټولو دپاره کاغه څوک حمایت کوي د پاکستان تحریک انصاف د ورکر په شکل کې زموږ پلیټ فارم دی که څوک د دې مخالفت کوي خود دلیل سره یو به مهرباني کوي جی والے تاسو والے له تاسو ته کال دی کال والے السلام علیکم وعلیکم السلام روح جان لیک پیجنګلو خو را سره وکا عبدالرحیم خبرې کوم سر د چا جی جی عبدالرحیم صاحب خپل رائے را ترا کی سر سر جی دا نن چې کومه فیصله وشوه وخت ډېره اوچته فیصله په دې وشوه چې موږ د اړې ګڼې نه بچ شو او دوی ته یې یو موقع ورکړه که دوی مذاکرات کوي نو اوس یو بل سره مذاکرات کولی شي او ملک یې د پوره جنجال نه وویسته او چې دسې سره د خولې ډېر زیات جنور کې ځکه چې موجوده حالات یې کنټرول کړل بلکل بس چې زما ته قضایې ده ډیر زیاته مهرباني اور جان ډیر مهرباني او یو بل کالر دی السلام علیکم جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام اور جان لیک پیجنګل اخرا سره وکا امتیاز خبر کوم ورسک روډ نه جی امتیاز سے بہت ورسک روډ نه جی اور جان جی تاسو سیتو نه کړی الله شکر دی امتیاز سے زه کو چیلې له ټولو من تاسو نه خدوا غانې کړې دي جی الله دې اجر درکړي الله دې اجر درکړي او بل خبره تاسو په یو موضوع باندې پرون دواړه لګیا و ډیر غټ باسم کو کنه اوا من خو روزانه دا کار کوم او نو نه هغه موضوع ما تاسو وی چې تاسو یو ګوري زمونږ دې ملک څومره علي ګول اوس وکنه جی جی اسمه دې اتیو شو لکه تاسو دې ریډیو پاکستان کومه اځه سمره دا اوس وڅه اځه کوم محافظ وکنه جی جی محافظ وکنه او خو هغه باندې دوی حمله کوله کو دې په جوابي کاروي کوله کو دې په شو نو شو نه اوس هغه کوم چې هغه شهیدان زکه چې هغه د ریاست محافظ دي کنه ٹھیک ده او کو دې په کوم چې دا دا خو شیدا او تحریم کارو دې قران او اوونی ما چولو خلق ته ملک نقصان مرکو نو دې بار کې تاسو سوچو کې چې دې کوم تاسو وې کوم شهید دي لکه څنګه چې زید سے وې چې دوارو مسلمانان دي اوس لکه چې د پولیس مقابله وی اور خپل ډاکو وی اور خپل مثال دغې پولیس والی اته دوار خپل کې مقابله وکړو اوس ډاکو مو شو او دا پولیس والی ته مو شو هغه شهید شو کنه لکه دا خو جنگ والو کنه جی نو دا څنګه چې سوچو او زموږ د مرګ په سمره نقصان ورته جو جی جی او دا ټول نقصان مننه بالکل دا خبره صحیح ده دا خبره بالکل صحیح ده اور جان ډیر زیات مهرباني تاسو ته خپل وسکروټ نه کال کړو یقین ساتي ما باندې ټول خلکو ته ویلي کوم خخت کوم گیټ چې دا ما چې ویلي د دې پیسې ما زمنګ نه وباسي نن مې اوریدل چې بجلی زیات سي ګران شوی او صرف په دې ټول تو پروګرام چون کې روان دی کالز به مرزي زیات سي ریډیو پاکستان خپل ترانسمیشن نن شروع کا ټیک شو مازیګر ما خام هغه درې چینل ماته په خبر نه ویل چې موږ چلو یو صوت قران دی یو چې کوم دی ایم دی یو اف ام دی صوت قران ممکن نه دی ایم او اف ام شروع دی السلام علیکم وعلیکم السلام سر څنګه الحمدلله ستړي مې شه تاسو څو کوم کم ځای نه کوم الله خبر کوم سر نو خار نه سوق جی انعام الله خبر کوم انعام الله رو نو خار نه جیرو جان څنګه صحت مو خره شکر دی رو جان ما یو تاسو دا څه کولی چې دا پرون کوم حالات جوړ شو دا دومره کسان پکې هلاک شو شهیدان شو او نن دا دې مبارکي ورکړي کنه نو دا کسان چې کوم دي دا چې کوم پات شو یا هوښن دي سره به دې مور خپل له بده مبارکي ورکړي څنګه دا چې کنه څه به کوي دې به څه کټري کاری دی انعام الله انعام الله د پاکستان کې یا په نور حالاتو کې نو دې مبارکو سره به دا دوباره دې په خپل جوړي کنه دا هم څنګه خلکو سره نه وباشي دا ټیک خبره انعام الله غم پزارو بالکل نن بالکل زما صحیح ده زه دا دین مشهور یو پروارب دی وداوي چې د سولجر فایټس اند د کینګز ار هیروز بل ترنګ سپایان چې کوم دی جنگیږي او بادشاہان چې کوم دی غینه هیرو هیروغان جوړیږي
لقد كانت هناك مدينة في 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 نجم جم دیکھی کو نہ کنا بد دک مر اپنا مر اپنا رحم کو نہ زید صاحب تا ٹول عمرون میں یاد کڑو من دا خپل کشر ولی دی ور تراول او دی کی ودرو د کوی پغاڑے پرے دا نو تو سوچ دا بس کی کوی تو پٹو پوی کنا مہربانی روڈ جان لیسو زیاد یوبل کالر دے السلام علیکم جی وعلیکم السلام محمد اسیم ایم جی مردان نا اسیم رورا دا مردان نا اسیم کنا محمد اسیم اسیم رورا یو ریکویسٹ ہے نا ٹی وی دروس تا بن کا ہاں جی فار ٹی وی کو ماڈیر جا تیز پریش ہو جی بن تو جی اس وائے اس خبر کوا یار سر جی زبا دوے ما دا تیرانا دا اٹا ست نہ جسمر حکومتوں رایا ٹول دا عوام دوست نہیں دی من کو خبر ہو کہ سر جی دا مہنگائی خلاف بو کم لگا دین مخ کے نواز شریف تے حکومت ہوئی کہ پیٹرول پر 67 68 دو بیا عمران خان رال دا 150 اور تے نن دا 282 کی دی اور حکومت کے راضی سر جی دا عوام دوست نہ راضی لگا دا عوام خلاف راضی زمون صفائی مون تے نہ ملاوی گی مونږ لوی مسله دا ده چې د پی ټی آی حکومت دی هغه چې مهنګۍ راولي زه به یم زما د پی ټی آی حکومت دی زمونږ مهنګۍ زنده آباد بیا چې د نواز شریف حکومت راشي د هغه مهنګۍ نور هم تېوا شي د هغه کارکنان وي د هغه مهنګۍ زنده آباد د عمران خان مرد آباد زه د ټولو کارکنانو ټولو ته هلته زما اپیل دی چې مهنګۍ په وجه باندې مونږ احتجاج کړو خبر ہے مشال خبر کوم جی نوخار مشال رو نوخار کی کم زے نوخار کی جی تارو جبے تارو جبے بیا خط نزدی پہ خبر تھا بالکل جی جی روجان بھائی دو دری خبر و کول غواڑ بے شک بے شک قیمتی رہے وائے وائے سر سر جی منگا دا ڈیموکریسی تعریف تو چ گورو نو ڈیموکریسی وئی چی دا عوام حکومت دا عوام دا پارا او عوام نا ٹھیک نو زه خدا وې ما چې سردی لکا او فیصله عوام لا پکار دا دا باز دي کم دي دا عوام کوټ ته مشتل پکار دي ا لکه دا مسلې باندې جوړي دي کچرتا دی الیکشن ته دی په وخت باندې اناونس کو چې دا دوا سو بی دي په دې کې آئین ډیر واضح دي چې اسمبلی نه ماتې شي د 90 ورځو کې دنه دنه به انتخابات کیږي او بل زما سره د مولانا صاحب مګیلرا دا چې مولانا صاحب کله کروڑه په 1100 روپۍ باندې وا نو تا مهنګای مارچ کولو ترا وتی تا دې اسمبلی ته جالي اسمبلی وي او چې اوس کروڑه تر تاسو ته نن نه ډېټ ویم پکړی کې 3500 روپۍ باندې سپینا کروڑه میرا 3500 روپۍ باندې دا رنګ اوړه وړي چینی سر دتا سو ګورې دا عام چې کم موږ ته ډېری ویجز وایو تاسو خو سر لکه تنخواه اخلئ خو زمونږ چې کوم کلي کې خلک وي هغې چې دیاړي وکړي 800 روپۍ دیاړي ده په 800 روپۍ دیاړۍ کې د یو ورځې تلکاري او چې او دا دا شیزونه د درېو ټیمو نه برابرېږي ٹھیک ده نو دا ویم چې مولانا صاحب تاسو اوس چې په حکومت کې نو د مهنګۍ خلاف هغه رنګ اواز ولې نه پورته کوئ مولانا صاحب تو سرکاري وړ بلاویږي په سرکاري قیمته اونداغه زویما سرجی چې لکه عوام له ریلیف پکار دی نن سرجی طیب اردگان په دا خپل مینیفیسټو اعلان کې دا وی چې دا غي چې کم سرکاري ملازمین دي 45% دا غي د تنخواګانو کې اضافه وکړه او ما دا ورېدلې چې د سرکاري ملازمینو نه با پر اذن کې بجټ کې تنخواګانی کمی دي ٹھیک ده صحیح خبره ده بالکل ٹھیک ہے ڈیرا میرا بھائی ڈیموکریسی کی تاسو ویل فار دی پیپل نو دا ایف اے آر دے ایف او آر بل کالر دے السلام علیکم خلکو نل لری ما بھائی کال ڈراپ ہاں بیا کال کرو جان ہمارے ریکویسٹ ہے تاسو تا زمون پلیٹ فارم تاسو تا حاضر دے
د دې پلیټ فارم بنیادی مقصد ستاسو آوازونه د حکومت غوګونو ته رسول دي، د اقتدار په څوکو ناز خلکو ته رسول دي. هغه سیاستدانان چې دی وکړه هغه سوچ یو څه دی ستاسو د آواز د هغوی غوګونو ته رسول دي. یو کالر دی، اسلام علیکم جی. هلو، اسلام علیکم. وعلیکم السلام. روجان په جنگلو را سره وکا. روجان یا خو موږ سره خبرې کوه یا په چم گاوند کې مو سره خبره کوي. دا خدا سيني چې اساړې ماشوم ته اواز شاته راځي، ټي وي شاته اواز هم راته نو بدې کاری ځکه چې اواز واپس راځي به دوباره کال خدا کزان سره چکل نه ستي. جی اسلام علیکم. هلو، اسلام علیکم. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو کو کم دینا زه په خور نه خبر کوم. مختار، مختار صاحب د پېښور نه. جی مختار صاحب څنګه لاله جوړ خیر ده؟ خیریت ده سر. واره فدی تاسو خیر. شکر ده سر. نور خیر سلی دي. خیر الله په دې نور جان خبرې کوي. بل راي شریک دا زغور ته یو ریکوست کوم چې دا ټلیفون لا وخر لګ بیا ته کنه یو خبرې را سره کوم. وو کو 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 موږ نه باندې موږ سره څه بدل نشته دی وایا. زما 15 شپې د کال او سلور میاشتې او یو لسر دی عمر دی. ټیک ټاک ګنټي دې کیا دې نکړې او خبر دته دا چې پرون او دا بل ورس کم حالات راغله ما پر خپل زندګۍ کې داسې حالات چپر نه کړی. ټیک خبره ده، بالکل پر خپل زندګۍ کې ما داسې حالات نه لیدل. صحیح ده. زه د خپل نوجوانانو ته د خپل قوم ته د خپل لږ هر فرقې سره تعلق ساتي. دا 75% شنه او 25% سپینه د دې جنډې او د الله خاطر دیو کې دا خپل نقصان م کوي. بالکل ټیک خبره ده. دا خپل نقصان م کوي. دا کم نقصان چې کیږي نه د نواز شریف کیږي نه د عمران خان کیږي نه د یو لیډر هم نه کیږي. دا زموږ نقصان دی. دا زموږ خپل نقصان دی. بالکل دا زموږ خپل نقصان دی. خپل لاسونه خپل جسم تاسو زخمي کوي. خپل لږ خپل نقصان ولي کوي. بالکل صحیح ده. بالکل دا زموږ ډیر لوی دی. خپل قوم ته دا زموږ یو سوال دی. صحیح خپل نسخان په خپل مکه وای. ټیک بالکل صحیح. بالکل صحیح. ملک دې په روان دی او خلک خان دي او دشمن ملکونه خان. ټیک خبره ده، بالکل ټیک. د یو بل خیال ساتل پکار دی. صحیح خبره ده، بالکل ډیره مهرباني. بالکل یو بل کالر ده. اسلام علیکم. کال ډراپش به خیر ده. موږ ته کال وکړئ ځکه چې د نخمنز پلیټ فارم نن تاسو ته پاره دی. جمعرات او جمعه پر ورځ موږ غواړو چې د زیات نه زیات کالونه چې کومه مخې ته راشي. ساسو وازونه د احتجاج د کوم چې روان دی د دې لپاره پاکستان تحریک انصاف مشرانو ته د ضمانت یا د هغې په حمایت کې یا د هغې په مخالفت کې. د دې نه علاوه تاسو موږ سره د خپلې علاقې نورې مسلې هم بیانولی شي. د بجلی بلونه به هم راغلي، د هغې حال هم راته وایي. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشې، څوک کم ځای نه رور خوار مشي؟ جی بالکل. الطاف بوتي د مردان نه. جی جی احسان صاحب د مردان نه. الطاف، الطاف بخنه، الطاف صاحب. جی جی الطاف صاحب وای څنګه جی لیازمی صاحب او زاید صاحب دوه ته سلام. وعلیکم السلام. جی رور جان تاسو ته سلام. لیازمی صاحب اوس اریان دی مکنه چې دې ملک د دې موږ نه جوړ شو. صحیح خبره ده یار رور جان. دا کوم تاسو ویل دا خدای مکه دا پوری تاسو سړي چاله رستي وا. جی جی او تا نه موبایل غشتو چالو باندې ته والی وی. بالکل ها، بالکل. نو نن بدره مورز و دوا بشي و خبره ختم کنه. بالکل ټیک خبره. تاسو دعا وا، تاسو دعا وا بچو، تاسو دعا وا. دا مونږ ته دعا غني کوو. بالکل. خو نقصان دا دي کنه چې دا داسې د خلک روزي او دا دې کوم دا داسې کوم شرمې دي چې تاسو نشو ویل دي. خو بالکل شرمو. ټیک. اوبو تاسو په سوشل میډیا کې تل اخلي اجامي جوڅه دي ګلو غړي دا. بالکل بالکل ټیک خبره ده. دا زموږ پښتو ده، دا زموږ ایمان دی، مونږ خپل دین دا وای. بالکل خبره ده، صحیح خبره ده. مونږ چې کوم پاجې ته خبره کوم نو هغه څوک نه مایي. بالکل صحیح ده، بالکل صحیح. زه کوم مال یو ورځ راځي زه دا درشن وتا ته خبره کوي نه مخ ته اوسه مال الیکشن په اړه کوي نو هغه چې کوم دا ټول ملک دی او شرمو دی سیاست دانانو. صحیح خبره ده، ټیک خبره ده، ټیک ده صاحب. کله د دې خپل مپادی نو بیا مهنګایي وی بیا الفی او موږ بل پتن لګی چې دا منځ څه چلې موږ دا چې خلک وي چې با
بس هغه بډور مسیو او بس روزو او سات چلې الکه ته دا غمو کته له ولا چا په بار سو درکې عمران خان یې نن درکې شاباش شریف یې درکې فضل الرحمن یې درکې کم سره درکې صحیح خبره ده بالکل صحیح ده بالکل ها بالکل صحیح خبره بالکل صحیح ارڅ چې مزدوري په خپل او کې بسو بغټې خپل لا سو ګل لا صح ډیره مهرباني بالکل السلام علیکم جی بالکل وعلیکم السلام سر جی څنګه چلے خیریت الحمدللہ روڑ جان لگ پہ جنگل اور اثر ہوگا سر جی دا اصول خبر کما دا ڈیرا اسماعیل خان نا نو موسی دے روڑ جان سر جی مو سو موضوع دا پی ڈی ایم نا نام موسی دا نام اسمت اللہ اسمت اللہ ڈیرا اسماعیل خان نا جی پہلے زل بار علی خان دے اسمت اللہ جی اسمت اللہ سے وہ جی جی بس اسا شوتا مون نچ منگول چرا شکل ملاو کنا مہربانی دا دا خبر کو کنا جی جی چ پیڈین چ کم دے لکدے چ مطلب منگائی وا کنا مخ کے دمرا منگائی نو کنا دوی مطلب بالکل صحیح وفل راخص بالکل خوش نہیں نو کا این پی وا کا فزرمان وا کنا کا نور سونا پارٹی دی سپیشل فزرمان وا این پی پکے پکے کے مطلب ڈر ہوبل راخص ہو ٹھیک خبر ہے اور سارا کاتر زمون امن ہو گئے کنا د کی پیکے زوای ما چې یو کال کې چې سومره زمون پښتانه مطلب دا تا کم یو کې هو شو لیکنا او نو زوای ما چې نور کال دومره نه دی شوی کنا لګا روړ جان کارو چی راو اسمت الله من خو ګیلتا نه کو مولانا سے خستا کا ونڈی دے یار ګوان دا خبره خود سعیدا چې زماک ګوانډي دې کنا خو لکمو چې کم پښتنې کنا کم کسان مو مختلي ګل دي کنا ته اوسه پرا زمون یو دا څه کس نشه پد چې زمون پښتون لکم دا پاره یې مطلب صحیح لا راغ کړی وي او صحیح مطلب یې مونږ ډیفرنس یې کړی ٹھیک ٹھیک دا اسمت الله رو ډیر زیات مهرباني او اسمت الله صاحب کال کوی منتخب مخا ډیر مهرباني پروگرام د نخ من روان دی اخلو یو ورشه دما ویلکم بیک ٹو دا شو پروگرام دے دا نخ منز کے بنن تاسو اولی دا نخ منز ذکر چرین دا ستا سو راز کال رڑے دا او یو کال رالو اسلام علیکم اسلام علیکم جی وعلیکم السلام سر جی سنگا لخی جی اول را سر پی جنگلو کو بیا خبر خبر سر جی اللہ خبر کم لو شرکالال دا جی سوک نم بیایت کی اسرار اللہ خبر کم جی نو شرکالان نا اسرار اللہ دا نو شرکالان جی رول جان سرجی څنګه لخی جی الحمدلله سرجی دا یو خبره کومه کنه لکه نن چې دا کم مثال خبره را پرونه چې دا دونه تور پور او شو او مثال خبره دا کم نسخانات زمون پاکستان حکومت ته ملاوي کی کنه جی نو دا عوام ته چې دا ملاو شو دا نسخانو مونته ملاوي مثال چې مثال خبره جی اولسونه ګران شو خدای دې بجلی یونټ ګرانیږي ځکه چې اوس عمران خان وی چې زه خو درنه ما ته پته نشته کنه نو مثال خبره ته بیا روه دي څنګه خو ته په دې ټول پور باندې روه دي چې دلته مثال خبره مخکي حالات خرابېدل نو چې مثال خبره دې خو خپل کرسي د فارې دې خو د عوامو د فارې نه دي جی خبره دا ده چې مثال خبره دې د عوامو د فارو دې بده ګرانه په لیاز باندې خبره کوي دې بده ورو باندې خبره کوي استغفر الله مسئلہ دا چې دا بل فریق ته پری دی ناغم پخپل کرسی باندې بل سوک نه کی نه ولا یو روري کا یو روري نه بل روري ک به دا غوینم سی واشي نه خپل لوري ازوی با کی سرجی چې صبر دی کنا صبر موږ حوام چې کم دی دا دی ته یو شطرنج او تخکاری صرف لوبي را لوبي لوبي والله ډیر خپل خبره یو کله بار او کله دلنا بالکل صحیح دا خبرې رجی بکار خدا را چې دی دا هرته دا جلسلو پری دی دا نور خبرې پری دی نه پخپل کې متفق شي چې دی دا عوامو د ګرانې د سوجو کی چې به گئی کب جه تو رسید دا بي جي ډټ کب جه تو رسید وړ کب جه تو رسید چې کب جه تو رسید دې په دې خبرو باندې کی دې چې د خپل کور هي د کورسې مفادو کې لګیا دي بالکل صحیح بالکل صحیح بالکل ډیره مهرباني روړ جان ډیره مهرباني چې غلامان جوړ کړی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لږی سیاحت خلی جی روړ جان لګی جنګل نو دجی دا اقول خټک خبرې کوم وخت علی خان خټک منوم دی جی اکبر علی کا اختر علی اختر علی خان جی اختر علی خان خټک سیوا ډیره مهرباني روړ جان وای خبرې جی الحمدلله دا موضوع کوم ډیر مزدار راغی جی جی او د موږ مثلا دا زموږ د عوامو د ماډیر په تاسو دا خبرې وره دي مرګور خبرې مې وره دي
خو زما مقصد دا دی چې سیاسي خلکو سره تړلوم ضروري دي. زما خواهش دی چې زه دې پی ټی آی ته ورکم، بل به خان رحمان ته ورکوي، بل به چا ته ورکوي. خو لکه د دې مطلب دا نه دی چې موږ دې مطلب دی چې د خان رحمان پسې دې کنځل وکړو، یا دې مطلب دا دی چې موږ یو بل لیډر پسې کنځل وکړو، بد رد دې ووایو، عمران خان ته دې تکلیف ورکړو. زمونږ مسله دلته کې دا جوړه شوې ده چې موږ سیاسي کوم دا مشران دي، نو زه دې ته دا یو ریکوست کوم چې مهرباني وکړي تاسو خپل کې دا جګړه پرېږدې، زموږ د ملک په بازار باره کې سوچ وکړئ. داسې نه ده چې تاسو مطلب دی چې بس موږ په یو جنجال لختول یو. دا د سن 70 نو والی تر دې وخت پورې زما چې کوم یاداش دی، زما تقریبا 56-57 سال عمر دی، ما چې څومره وکتل نو موږ په دغه یو خبر کې نښتو چې دا روستي حکومت داسې و، دا روستي حکومت داسې و، دا روستي حکومت داسې و. نو آخر موږ به تر څو پورې دې روستي حکومت ته ګورو؟ مهرباني وکړئ، زه دې ټولو ته وایم، خان صاحب ته هم دا وایم چې ته مهرباني وکړه، لغو دې ځان کې لچک پیدا کړه. حقیقت ته وایم، زه چې خپله د پی ټی آی یم، د یونین کونسل له صدر هم پاتې شوی یم، زه کونسلر هم پاتې شوی یم، ما چې په دې قوم ته ډېره منډه تړولې ده. خو د دې مطلب به هرګز دا نه دی چې زه دې مولانا پسې کنځل وکړم، زه دې مریم نواز پسې کنځل وکړم. سلام کوما، ریئلی خوشحال شما چې پاکستان ته تاسو ولې زور کړی. ما خو زما مطلب صرف کنزلی کول نه دی، بلکې زما خپل منشور وړاندې کول دی، او پاغې باندې ما ته خلک وټ راکي او خدمت وکړو، نو خلک دې ما ته راکي که نشم کولی دا رایې د خلکو سره. ډېر زیاته مهرباني. اخرې کول دی. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رور جان وخت ختم دی، پی جنگلوم را سره او خپل خبره مو کړه. شاه خالد خبرې کوم د اکبرپور نه دي. جی شاه خالد صاحب د اکبرپور. شاه فرید کې شاه خالد. شاه خالد. شاه خالد د جی شاه خالد د اکبرپور نه. جی رور جان. وای شاه خالد. وای خبره کوي سر. دا ټول سودا پروګرام ډیر خوښ شو. ډیر مهرباني رور جان. دا او د او دا نومم ډیر خلک دا خدمت کنه کې انن تاسو لې از می دا و چې د نخې من باندې چې د ملک جمهوریت چې ګم دی کنه دا شر مضبوطې دوه نه دی په خوله شي. کمزور جمهوریت ته بالکل د 47 نه تاریخ روان غنا تر اوسه پورې د دې ملک یو وزیر اعظم خپل ټنې ور نه دی پورا کړی. بالکل بالکل صحیح ده. او د خلکو پسې چې کم خلک لګي دلی دي تر اوسه پورې دا کوم خپل او ګوندو ګورو انډیا ته وګورو، انډیا کوم فورس دی دا. بالکل ټیک ته جی. چین ته وګورو، چین کوم فورس دی دا. ټیک ته جی. بنگال ته وګورو، زمون آزاد ملک هغه چا تور سی دا. بالکل. او مونږ هغه یو دیره دا هغه کې چکر لګیدلې ده، او مخ ته ورستو مخ ته ورستو. بالکل بالکل بالکل. نو چې کم خلک دا جمهوریت ڈی ٹیک ڈی ٹریک کئی یس او ڈی ریل کئی بالکل د دې نلاس اون وستو بالکل تر سپوري دې کې نختی دی لګیا. ٹھیک ہے جی. بالکل. عمران خان چې کوم دې دا یو ڈکٹیٹر دی. بالکل. دا ڈکٹیٹر دویم رخ دی کنه جی. صحیح ده. دې چې چارا راوستو او پکم منش. ٹھیک ہے جی. مهرباني رور جان کال ډراپ شل بیا خیر د مونږ ته کال کول. تاسو سبا کال کول شي سبا خدای نه خیمه هم دوه قمر زید میرخیل صاحب ولی حضرت اجازه راکید. الله پامان.